بسم الله الرحمن الرحیم. پښتانه موږ په رګوید کې ویلیو ناستم پر کړی وه، یعنی ټول پښتانه په رګوید کې څنګه یاد سوي دي. د رګوید د هندوانو مذهبي کتاب دی، 15 برخې لري. د هر یو خپل نوم دی، په هغه کې کوم یو رګوید نومیږي یا ریګوید نومیږي، په هغه کې د پښتنو ذکر راغلی دی. دا په هغه زمانه کې دا نن چې ناسته ده دا لږ تر هغه نور اسانه کوو. هلته مو ټول سرسري یاد کړي وو، نن چې څنګه یاد سوي دي هغه رنګ یې درښیم، لږ به نور درته اسانه شي. یعنی داسې به وایي چې پښتانه په ویدي سندرو کې، بیا د سندرو له لارې موږ دوی سندرې لیکلي دي، موږ پکې ذکر سوي یو. په دا کې جنګ راغلی، دوی وایي چې لس قبیلې یا لس پښې په جنګ سره اخته وې، د دوی ملکان هغه زمانه کې د دوی ښه مړونه باچهان ورته وایي، ملک ورته وایي، یعنی د قبیلې مصر خان دا اخته و. اوس نو په دا کې دوی کم لس قبیلې ذکر کوي، په دا کې یوه پښتانه یادېږي. د دغو چې کومه ایریا یاده سوې ده، کومه جغرافیه یاده سوې ده، دا نن هم پښتانه دي. یو په دې سر خلاص کړي، بل د 3-4-5 پښو په ایسته دا نورې تر اوسه ګسه موږ ته معلومیږي نه چې دا د ویدي سندرو خلک دي څوک، یعنی نومان یې داسې ویل سوي دي، داسې راوړل سوي دي چې ما او تا به لږ نور شننه کوو، بیا کیدای شي دغه پښې هم پښتانه یو. دا هم یاد لرئ. او هغه زمانه کې چې 3-3.5 زره کاله مخکې دا سندره ده، یو شی یاد لرئ، یعنی 4,800 کاله مخکې دا کتاب لیکل سوی دی. په دې کې یو خبره د سندرې په شکل کې راغلی ده. نو سندره څه وخت جوړیږي؟ یو تاریخ. بل د دې سندرې زړه کیسه له څه وخته را روانه ده، دا بل تاریخ. په دې پوهېږئ؟ جنګ وسوی دا دی، یو سړي هلته بدل جوړه کړه. دا جنګ دی، دا بدل ده، دلته بیا بل سړی ورته ناست دی، کتاب یې ځینې جوړ کړي. دا 3 پیښې دي: جنګ، سندره لیکل په کتاب کې. اسانه شو درته. نو کم سړي چې سندره راوړې ده دغه 800 کاله کېږي، 4,000 کاله کېږي. نو زما دا پخه دعوه ده چې د پښتنو ذکر چې په سندره کې سوی دی، پښتانه د یو سړي په شکل کې نه دي، د قوم په شکل کې یاد سوي. نو دا ډېر زاړه کیسه ده. دا کم خلک چې نارې وایي چې زموږ 15,000 کاله نه کېږي، یار څنګه دي راښکاره یې کړه. نو دغه دا اسانه خبر. د فارسیبانانو په لاس کې هم یو شی نسته، کستن و چیشته شاهنامه ده، فردوسي لیکلې ده. د محمود غزنوي په دور کې دا سړی ژوندی وي، دا کتاب یې دته پیش کړي. په دا کې کیسې راغلي دي زړې. اوس فردوسي 1000 کاله مخکې تېر سوی دي، کیسې د 4,000 کاله شاته کیسې لیکلي دي. څه وخت یې لیکلي دي چې د خلکو اورېدلي دي. مثال یې دا در کوم لکه زموږ ملي هنداره چې نوري صاحب راټوله کړې ده، یعنی نوري صاحب کتاب لیکلی دی ملي هنداره، پکښې د موسی خانو ګلمکۍ نقل دی، پکښې د آدم درخانۍ نقل دی، پکښې چې دي دا بېلابېل د پښتنو نقلونه، طالب جان او ګلبشره پکښې ده. نو دا خو د نوري صاحب کار نه دی ده، بلکې نوري صاحب صرف راټولي کړي دي. په دې اوس وپوهېداست. زما مقصد دا دی چې پښتانه ذکر سوي دي، لږ شاته ولاړ سئ، بیا د سندرو له لارې شنل غواړي. په سندره کې څنګه راغلي دي زه نن در سره شریکوم. او دا چا چې سندره په کتاب کې خوندي کړې ده دا جلا سړی دی، چا چې ویلې ده دا جلا سړی دی، او جنګ چې کېږي دا جلا پیښه ده. په دې سر خلاص کړي. نو په دې کې وایي 10 قومونه، 10 ملکان یا باچهان، د دغو تر مابین جګړه سوې ده، سره مښتي دي. اوس نو دا 10 قبیلې هر یوه ځان ته جلا قبیله ده، او که په یوه قبیله کې دننه کښنې کښنې پښې دي، دغه هم پوره نه دي شنل سوي. زموږ ځینې څېړونکي وایي چې د دغه هر اړخ کتابونه لیکل سوي دي، لیکن په پښتو نه دي، یا په انګریزي دي، یا په اردو دي، یا په فارسي دي. نو زموږ د پښتو ادب ته کار پکار دی، د پښتو ژبې ته دا شننه غواړي. اوس یې تاسې واوراستئ. نو دا دوی چې کوم 10 قومونه ذکر کړي دي، دا جګړه چې راغلې ده، دوی ملکان یاد کړي دي. الینایان یوه وایي دا د نورستان خلک. پښتانه، بیا مخامخ په بریکټ کې پښتوي، سپارت، پښتو، پښتانه دا تورې ورسره راوړي. ښه نو پښتانیان خو موږ دا خو ذکر شو دویمه قبیله. بمالانه
بمالانیان د بولان خلک یاد سوي په بولان کې اوس بلوچ شي که پښتون شي دا شننه غواړي شوایان د انډس نږدې اوسېدونکي یا د کابل د شوقي اوسېدونکي خلک یاد سوي هغه د دریای سیند چې ورته وایي اباسین چې زموږ پښتانه ورته وایي د دې په غاړه چې کوم خلک پراته دي دا ذکر سوي ښه اوس څوک دي تاسې تاریخ راوشنئ دلته څوک پاته سوي نو هغه زاړه قومونه هم دغه پښتانه دي دا شننه غواړي ویشانیان انویان درویان تورواشایان یادویان پورویان دا رنګه نومان راغلي ما در ټول څلور پنځه قبیلې وګسم موږ اوس هم نه پېژنو ښه اوس یې راوښیه پورویان څوک دي پورویان یې چاته ویلي دا کومه قبیله ده یادویان کومه قبیله ده اوس نو د هندوانو په د پنجابیانو په سندیانو په قومونو کې سته او که نسته شننه غواړي او شکل یې دغه دی چې دا دوی ذکر کړی دی که لږ بدل دی لکه پکتانان پکتان پښتو نو پښتو خو نه ده پښتو ده نو دا شکلونو ته غور پکار دی چې کله موږ په دې باندې وپوهېږو بیا لږ اسانه کېږي اوس نو په دې سندرو کې د سندرو په حواله ځای درښیم که چیرې تاسو رګبید خلاص کړئ نو د رګبید سندرې چې دي له دوو ټکو څخه د ټي ایچ په ژباړه باندې زموږ یو لیکوال دی هغه حواله راخستې ده نو د ژباړې یعنې ترجمې څخه شای زه تاسو ته اوریجنل ټیکسټ نه ووایم نو زه خپل دریځ پوخ نه ګڼم یعنی ترجمه ځکه ما بل وزم تاسو ته چې ترجمه وایي څه په ترجمه کې مسلې راځي شای ترجمه چاپه سوي لیکن ازای معلوم دی چې پښتانه کې ذکر سوي دی واوري په رګوید کې اوله وار دویم اړمو اتلسم مخ اومه برخه مخ بیا اړمو راواړوي اتلسم مخ بیا په هغه کې دننه دویمه برخه دا به په اوولسمه سندر کې د رګوید غواړي بیا په دویم ټوک یعنی جلد دویم دی 153 مخ دی اتمه برخه ده 22مه سندره ده بیا پښتانه کې ذکر سوي دا دوه بیا دویم ټوک دی 153 مخ دی اتمه برخه ده لومړی سندره ده دا یې درې دا زموږ کتاب نه دی دا تر ټولو پخه خبره ده که د پښتنو خپل کتاب وای نو به خلکو لاس ورته نیولی چې ګوره دروغ یې لیکلي د پښتنو که سره دی نه تر ټولو ښه کار خو دا سوی دویم ټوک دی څلرمه حواله ده 415 مخ دی لسمه برخه ده 1 سندره ده دا څلور ځای د ښکاره پکې ولاړ دي پښتانه اوس نو پښتانه د قوم په شکل کې څنګه راغلي دي د پښتان په شکل کې څنګه راغلي دي کومې خبرې راوړي دي دا د متن خبرې له هم واورئ چې نور درته اسانه شي بیا به نو سړي ته لږ اندازه لګېږي چې یار اوس شننه غواړي اوس نو بس پخه خبره دغه ده چې نه کتاب د پښتو دی نه دغه سره کار دی چې د پښتنو غندنه وکړي یا صفت وکړي دواړه خوا په نظر کې نه دي هلته یو حالات لیکي په هغه کې دا شی راغلی بل اړخ واورئ زه تاسو ته هر کله وایم پخوا خلکو سندرې جوړولې که به غم و که به شادي وه دا اوس هم چې مرثیه ورته وایي مرثیه خو نو پر مړه ویل کېږي نو پخوا به خلکو پر مړه به بدلې ویلې او دا په زموږ په دا سیمه کې عام رواج دی اوس هم چې سړی مړ شي زموږ زنانې زاړې بدلې کوي که نه کوي بلکې چې ودېږي بیا بدلې کوي چغی چې ورته وایي پوره صنف دی انګی چې ورته وایي زنانې دا شاعري کوي کله چې دا خوش سي خوابدي سي پلا ورور قریب میړه هر څوک زوی چې مړ سي هم بدلې جوړوي یعنی د انسانانو فطرت دا دی زموږ په دا سیمه کې موږ آرین چې یادېږو دا د نن ورځې کار نه دی که خوشحاله سوی دی هم سندرې ویلې ده که خوابدی سوی دی هم سندرې ویلې ده اوس پوهېږئ نو چې حالات یې لیکلي دي هم سندرې ویلې ده پر دغه جلا ناسته کو چې کمې کمې سندرې زموږ تاریخ ښیي کم انداز دی جلا ناسته درته کوم که خدای کول واورئ اوله خبر دا ترجمه ده بریګوس او دریهوس ډیر ژر واورېدل چې د دوو لیرو پرتو قومونو ترمیان یو دوست بل ته نجات ورکړ پکتیان واورئ بالانه مالینان شوایان وساتینان ټول آریایي ملګري د لارښوونې دپاره یو ځای ول او د ترتیسو قوم ته رالو دوی دغه راتلل د مینې محبت سرشیندونکې جګړه وه د مینې محبت جګړه روانه نو زموږ خلکو اوس هم پر مینه محبت جګړې کوي که نه کوي ډېرې بدۍ کوي پر ښځه بدي کوي که نه کوي نو شایي هغه زمانه کې هم دغه کیسه روانه وي شایي له یو شي سره یې مینه وي او هغه جګړه پیښه سوي بله دویمه حواله ای اسونیانو کاڼي ویشتونکي وسلې راواخلي په خپلو بګیو سواره هلته
د سرو زرو د ناستې ځای ترلاسه کړي تاسو یادوم چې له حد او اندازې ډېره شتمنۍ لرئ تا چې کومې مرستې له پکته دا دویمه حواله ده پښتانه پښتو او د ادریګو سره وکړې هغوی له خپلو دوستانو څخه بیل سول ای اسونانانو تاسو د هغوی اسونان تورې له هم چې سم سړی وسري پښتو دی آسونه تورې له موږ سره سته د آسونو والا اسونان دي اسونی دی اسپسته دارنګه تورې شناس دی بیا زه به پخه ثابتېږي د هغوی دپاره دلته راسئ چالاکي وکئ او زر راسئ کومه ناروغتیا او تاوان چې دوی ته ورپېښ سوی دی د هغې په جوړښت کې لاس وکئ امداد یې وکئ مرسته یې وکئ دلته له پکت څخه مقصد د پکت د قبیلې باچا دی یوه خبره له ما یېره سوه د قبیلې مشر او باچا د هغې قبیلې په نامه یادېدی دا به یاد لرئ دا دستور وي یعنی پښتون بس پښتون به یادېدی دا بیا نه وایي د پښتانه باچا بلکې ده تلیا پښتون ویل د هغه زمانه کې رواج دی چې د هرې قبیلې مشر دی هغه قبیله یادوي نور شیان نه یادوي او داسې ښکاري چې شاعر د جنگ یوه کیسه ترسیموي او د پښتانو د باچا د بریالیتوب دپاره د هغه د متحده قبیلې رابولي نور هم راغواړي درېیمه حواله واورئ هی اندرا د هغه سترواله او شان و شوکت له مخې چې ته څښتن یې غوښتنه کوم چې لکه په مده کوونکي کې تیاونی او پاتیتیا دوه شاعران دي دا دواړه چې دی په جګړه کې مهرباني وکړه او یا لکه د یو مصر په توګه د کینوا د قبیلې شهزاده تر اسادسو او یا هم پکته د پښتنو باچا پښتنو باچا ته پکته ویل سوی نو قوم یاد سوی دی باچا یا لکه د اساو داجا او دا راجا دا اوس هم سته دې ته چې ورکې همدا شان ګوشاریا او رجسوان ته د سره زر او د شیدو غواګانې ورکې د شیدو غواګانې پښتانه اوس هم ساتي د شیدو والی ساتي وا ملنګه د کار برابر دی لوغزه لرم کار برابر دی وایي که نه وایي همدا شان موږ چې هم د شیدو په غواګانو شتمن کړل دا درې حوالې اوس څلورمه حواله واورئ دا سندرې ما در وښوې حوالې هغه رنګه روان دي اوس یې واورئ د جګړې پر مهال ښې خبرې وکړئ تر څو پورې چې د دې دعا له مخې له سن له پلویانو څخه جګړه وګټئ کله چې د مور پلار مهربان ارباب انوا خدای د پکت وګړي وژغورل په اوو ګونو هوتاګانو د قربانۍ ځانګړي عالمانې برید وکړ شیاوانا له پخوانیو شاعرانو څخه یو سړی دی ډېر دارو او مالونه د سوغات په دود آماده کړل توروایانا ما درته ویلي وو چې توره وهونکی باچا وي ډېر خوندور شربتونه د نظر په دود د سیلاب په څیر په ځمکه توی کړل ځمکه یې خوشحاله او شیرازه کړه اوس دا دستور ته یې واروبل چې خوشحاله سوي دي ګټه یې کړې ده شربتونه موږ خیراتو که نه خیراتو څه وخت ذکر سوی دی 4000 کاله مخکې روایت دارنګه پخیږي قوم او نسل او زبه ده نن هم ورسه چې ښه خیرات وي زموږ خلک شربت وشي که نه وشي کوکړی وشي که نه وشي په کوکړي به راچي که نه اچي څه یې خوږوي دغې غوړي څه نه پراچي دا یو روایت دی د آریانو قومونو دا پاخه معلوم دي دا ډېر زاړه شاته شان لري نو دا شان چې دي د نومیالي وید پېژندونکي د رګوید د سندرو دویم ټوک 415 شپېته مخکې بیا سلمن لیکونه راغلي دي آسون تورې راغلي دي اندرا راغلی دي پر دې باندې هم زموږ څېړونکي غږېدلي دي نو د پښتنو باچا چې کله بری ترلاسه کړی دا خبرې راوړي دي په دا کتاب کې غرض مه دا دی چې د پښتنو د آریایي قوم ثبوت د آریانو خپل کتاب رګوید دی په هغه کې د دوی سندرې دي او پښتانه بطور قوم ثابت دي اوس نو دغه ژبه دا په رګو کې چلیدونکې وینه دا ثابتېږي د ژبې اصولونه فیلالوجي درښیي وینه نن سبا ډي ان اے درښیي ډي ان اے وکړه هر شی معلومیږي چې پښتانه څوک دي کوم خلکو چې کړی دا اکثر آرین دي او کتابونه اوس په دې وخت کې لیکل سوي دي چې د پښتنو ډي ان اے چې دغه آرین ثابته سوی ده تر دې په خر ریښه کسر اوس تنه اوس ډېره اسانه لار ده بس په دعوو کسر کار نه کېږي دغه جدید دور لیا تر ښه دی ګورئ نو زموږ هغه خلکو ته سلام دی چې دا یو شی رایستلی دی له ډېرو زړو کتابو نن یې په ډي ان اے در ثابته کړې ده چې دا آریایي قوم دی او باقاعده دلته سلوګن دی له هغې زمانې څخه که چیرې په دې اړه باندې په ذهن کې یو پوښتنه لرئ وایي کس وطن وي آریانا قوم وي دا
پخوا د دوی دوې ژبې وې بیا له هغه څخه نوم یې راځه هېر سوی ویدیز ژبې ته چی شو ویلی خپل نوم یې وي بیا له هغه څخه یوه سنسکرت ژبه ډېره ویل کېده یوه د اوستا ډېره ویل کېده دا بیا ځینې راوتلي ویله یعنی اوس داسې زه مثال درکم ما ورته یو خبره کو زه یم زه اوګاره یم موږ کاکړان هم وایو پلانی په پلاني شي ډېر اوګاره دی که تاسو فارسي وګورئ هلته افګار توری سته دل افګار د خلکو تخلصونه لیا پر ځان نشته افګار تخلص وي اوګار او افګار یو شی دی نو په پښتو کې هم سته په فارسي کې هم سته نو دا به ته څنګه کوې دا دواړو ژبو کې یو توری دی شاله به ځې چې په بله ژبه کې دا توری موجود دی دا د دوی نه دی نو هلته سنسکرت ته چې لاړې له اوستا ته لاړې دا هلته موجود دی بیا نو چې په سنسکرت او اوستا کې هم سته بیا څنګه کیسه ده بیا بله ژبه د شاته ولاړ سه آریک ژبه یې ورته ویل اوس رایاده شوه ګورئ آریانا آرین د افغانستان زوړ نوم دی آریانا د ایران چې د ایرانیانو نوم دی دا اوس هم دغه ده پخوا د نوم ایران نه دی فارس دی نو چې فارس دی بیا چې دوی په دا پوهېدلي دي چې آریانا او ایران ښه توری دی ګوره دا ژوندي خلک دي بیا یې د خپل فارس نوم ختم کړی دی ایران کړی دی تا آریانا ختم کوي اوس تا تاریخ نسته دی دعوه لري تر تا کلکه د سره ثبوت سته دی زما د وطن نوم اوس هم ایران ته په چیش باندې آریانا یې ته په چیش آریان یې نو تا سره ثبوتونه څه دي دغه زاړه زاړه شیان دي هغه ستا خپل تاریخ تا په خپله ګار کړی دی تا هندباغ په مسلم باغ واړاو ته به په چیش ثابتېږي ته د هندباغ هندو باغ ګڼې دغسې هندو باغ دی نه نو ته تاریخ سره ختمه ته ځای مه بدلو نو که دوه توري په یو ژبه کې یو رنګه راغل شاته یې بله ریښه لټوه نو د آریک ژبې دلته چې کوم خلک پراته وو آریک آرین آریانا دا یو قوم وي یو نسل وي دا زه له خور سوی پرون هم درته وویل چې ځینې خلک دې خواته رالو ځینې هلته پاته سو په باختر کې کابل خواته به وکوچېدل کوچ څه دپاره کېدی چې به یو ښه اوبه پیدا کېدې ښه ژوند پیدا کېدی په داسې کډې کېدې نو انسانان چې ډېرېږي ما پرون هم درته ویلي چې ورونه سره لږ وي نه جلا کېږي سکور غټ سي جلا کېږي که نه جلا کېږي نو آبادي سي ډېرېږي کډې کېږي کورونه جلا کېږي لوی کورونه جوړېږي نور جوړېږي نو په دغه بنیاد باندې پښتانه په هغه نسل کې دي دا یو نسل دی چې تاریخ یې معلوم دی ځای یې معلوم دی نو پښتانه هم په دغه کې دي دا تر بني اسرائیل زاړه دي بس دغه یو شی یاد لري د بني اسرائیل یعقوب علیه السلام لا نه دی پیدا په کتاب کې ته ذکر د قوم په توګه یعنی موږ له رګوي د غږیږو موږ چې د یعقوب علیه السلام کتابونه وګورو هغه د 1500 کاله کېږي پیدا سوی دی یعقوب علیه السلام بیا د هغه دوله زویان دي هغه ته بني اسرائیل ویل کېږي ځکه چې د یعقوب علیه السلام نوم اسرائیل اوس نو چې دغه 1500 کاله کېږي ای موږ چې په 1400 کاله زاړه کتاب کې د قوم رنګ راغلي ای بیا څوک نو د دې دا مطلب دی نظریه خپله ختم سي او هغه زموږ د یو سړي مجبوري و په هغه زمانه کې یو شی عالم و کار یې کړی و په خپله زمانه کې 400 کاله یې نه کېږي د دې خبرې بله پوښتنه اباسین ته ووینې اباسین تا نه دی لیدلی اباسین د اوبو دریاب سي دی پښتانه چیرې ژوند کوي هلته اوبه بهیږي د دنیا اصل دی په اردو کې متل دی سی جهاں چا وہاں راس چیرې سا دی هلته لار ده په سا پسې خلک سره ځي اوبه غواړي ژوند کوي نو چې اوبه بهیږي خلک ژوند کوي هند به چیش ته وایي اوبو ته وایي هند باغ چیش ته وایي د اوبو باغ نو دلته په هند باغ کې چې خلک ژوند کوي نو شاوخوا اوبه بهیږي هنده په میختر کې کلی دي ورسه وایي ګوره ویاله څنګه پکې بهیږي نن هم سته نن هم هنده ورته وایي نو هندۍ مرغۍ ده دا د ژوند آثار دي چې انسانان یې کوي هندۍ مرغۍ چیش ته وایي پر اوبو باندې ډېرې نارې وي نو زموږ خلک هندۍ ورته وایي پخوا یې هنده یا هند و دغه ته هم وایي زرنده ته زرنده پخوا په اوبو چلېدله په تیلو په پټرولو نه چلېده نو هندۍ ویاله اوس هم سته نو په میختر کې هندۍ څه ده نو خو هندۍ ښه هنداره موږ وایو عام توری دی هنداره کې مخ ښکاره کېږي که نه ښکاره کېږي نو د هند ریښه پکښې ده اوبو والی په اوبو کې ته مخ وینې که نه وینې نو د اوبو رنګه توری ځینې اخیستی دي دا د ژوند آثار دي دا به خامخا وي بله پوښتنه څوک د دوی په ژبه باندې د هندوانو ژبه ده د رګویدي ژبې د آرینو پخوانۍ ژبې دي بیا ترجمه سوي دي اوس فرض کړه که په آریک ژبې کې دی نو بیا د هندي ژبې ته راوښتې دي بیا د هندي څخه انګریزي فارسي پښتو ته راوښتې دي نو د اوریجنل متن چې دی پخواني آریایي ژبو کې
هغه ما در ټول زه پر خپل سټینډ باندې نه یم ولاړ شای زه غلط درته ووایم شای څوک ورته ونیسي داسې نه دي زه ولاړ یم بلکل هغه ما سم کړي وجه چې موږ هم ترجمه وایو د بل چا هغه وایو نو چې ترجمه سوی دی شای اوریجنل ټیکسټ داسې نه وي دا شی یاد لرئ بله پوښتنه د کتاب نوم دی سندره رګوید معنا بدل موږ یې ویده دی وید اوس ګورئ د پښتو کې در ښایم ویدي سندرې دا ښه پوښتنه ده رګوید یعنې رګ هم په پښتو کې شته وید هم شته اوس وید زه در ښایم ویده ویده وایي د رعت دپاره واده د رعت دپاره وده د ترقي دپاره دا تورې په پښتو کې نن هم شته په هغه پلالوجي وڅېړه هغه شان په هغه رنګه پکې ولاړ نو د دې څه مطلب دی چې دا رګوید لیکل سوی دی یا په پښتنو کې ویده واده دی دا زه به شاته بیا په خپله ځي اریک له تا رسوي چې هلته توري دا رنګ وو ژباړه ژبې ته اړول بله پوښتنه خو به نه وي